که چېرته تاسو هم د انګلیش د الفاظو مسلې وي غواړئ چې د انګلیش نوي او بنیادي الفاظ زده کړئ جملې زده کړئ صحیح تلفظ زده کړئ د ورب فرست فارم سیکنډ فارم تھرډ فارم داسې ډېر څه زده کړئ چې د هغې په ذریعه سره د هغې په مدد سره تاسو د خلکو سره په انګلیش کې خبرې وکړئ خپل مشکل حل کړئ او یا هم داسې د شوق نه خپلو ملګرو سره په انګلیش کې خبرې وکړئ نو بیا تاسو 100% صحیح ځای ته راغلي یاستئ نن د انګلیش دا مکمل کورس په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې وګورئ او تاسو ته پته ولګي چې ستاسو په انګلیش کې څومره بدلون راځي نن په دې یو ویډیو کې چې تاسو څومره زده کړه کوئ الفاظ جملې او داسې ډېر څه تاسو یقین وکړئ دومره تاسو په سکول کالج کې په 15 میاشتو کې هم نشئ کولی دا ویډیو به تاسو ته 2 غنټې ښکاري خو په دې باندې ما خپلې ورځې تېرې کړي دي ما خپل پوره کوشش کړی چې هغه الفاظ راجمع کړم جملې او وربس چې هغې ته ستاسو هر ټیم ضرورت وي ستاسو هر ټیم په کار راځي او بله دا خبره په دې ویډیو کې چې کوم علم پروت دی د انګلیش د زده کوونکو دپاره که چېرته دا چاته نه ورځي نو د هغې دپاره په انګلیش کې خبرې کول ناممکن دي بس اوس راځئ چې دا ویډیو سټارټ کړو او وګورئ چې ما ستاسو دپاره څه راجمع کړي د هر یو ورب 3 فارمز وي یعنی 3 حالتونه وي هر یو ورب په 3 شکلو وي فرست سیکنډ او تھرډ لومبنی حالت دویم او هم دریم او نن په دې ویډیو کې به تاسو دا ټول ورب زده کوئ چې د دې نه بعد به تاسو ته د بلې ویډیو د کتلو هیڅ ضرورت نه وي او تاسو به کولی شئ چې د انګلیش زیاتې جملې په خپله جوړې کړئ په خپله سټرکچر کوئ نو ټول نه مخکې موږ سره یو ورب دی بیټ د بیټ مطلب دی وهل دا فرست فارم دی او د دې سیکنډ فارم هم دی بیټ تھرډ فارم دی بیټن فار ایگزامپل his father beat him مطلب یې دا دی چې د هغې پلار هغه ووهو his father beat him اوس به تاسو دا وایئ چې فرست فارم کوم ځای کې استعمالیږي سیکنډ فارم کوم ځای کې استعمالیږي او تھرډ فارم کوم ځای کې استعمالیږي نو د دې په باره کې به درته انشاءالله د ویډیو په اینډ کې وایم چې تاسو فرست سیکنډ او تھرډ فارم په کوم ځای کې استعمالولی شئ او په کوم ځای کې د دې استعمال پکار دی اوس فی الحال د دې الفاظو معنی ته وګورئ فرست فارم او سیکنډ فارم ته وګورئ او زه درته اگزامپل هم در کوم بیکم د بیکم مطلب دی کیدل لکه غصه کیدل خفه کیدل د دې سیکنډ فارم دی بیکیم او تھرډ فارم دی بیکم فار ایگزامپل he became angry هغه په غصه شو he became angry یا he became sad هغه خفه شو he became sad begin د begin مطلب دی شروع کول یو څه شروع کول د یو څه آغاز کول سیکنډ فارم دی begin تھرډ فارم دی begun فار ایگزامپل let's begin مطلب دا دی راځئ چې شروع کړو راځئ چې د یو کار آغاز وکړو چې تاسو څه هم شروع کوئ تاسو ویلی شئ let's begin راځئ چې شروع کړو bite د bite مطلب دی چیچل یا خوړل د یو څه نه چک وهل د یو څه نه کپ وهل د دې سیکنډ فارم دی bit تھرډ فارم دی bitten فار ایگزامپل the dog bit me یعنی سپي زه وخوړم سپي په ما باندې چک ولګو د ډاګ بیټ می سټینګ د سټینګ هم همدغه مطلب دی چیچل خو کله چې تاسو سپی وغیره وچیچي وم خوري نو بیا به تاسو بایټ استعمالوئ خو کله چې تاسو مچۍ ډمبر وغیره وخوري وم چیچي بیا به تاسو سټینګ استعمالوئ د دې سیکنډ فارم دی سټنګ او تھرډ فارم هم دی سټنګ فار ایگزامپل A bee stung my finger یو مچۍ زه په ګوته باندې وچیچلم A bee stung my finger دا سټینګ او کله چې تاسو په دکان کې هغه سټینګ رالی او سکئ هغه دا یو شی دی کله چې هغه تاسو وسکئ نو هغه هم سړي ته یو کرنټ شانتي ورکوي نو په دې وجه باندې هغې ته هم ویل کېږي سټینګ بلیډ د بلیډ مطلب دی وینې کېدل کله چې د یو څه نه وینې روانې وي نو په دغه ټایم کې تاسو ویلی شئ چې دا بلیډینګ کوي یعنی د دې نه وینه روانه ده سیکنډ فارم دی بلیډ او تھرډ فارم هم دی بلیډ فار ایگزامپل my finger is bleeding زما د ګوتې نه وینه روانه ده my finger is bleeding blow د blow مطلب دی پوکې ورکول یو سیز ته پوکې ورکول لکه شمې ته پوکې ورکول
او د دا هم مطلب دی کله چې هوا راشي. د دې سیکنډ فارم دی بلیو او تھرډ فارم دی بلاون. فار ایگزامپل ته په موټر سایکل باندې ناست او هوا رااله ستانه ټوپۍ یوړه. نو په انګلیش کې به ته څنګه داسې وایې چې هوا زما ټوپۍ یوړله؟ ته به داسې وایې The wind blew away my hat. The wind blew away my hat. یعنی هوا زما ټوپۍ یوړله. بریک. د بریک مطلب دی ماتول، یو څه ماتول. سیکنډ فارم دی بروک، تھرډ فارم دی broken. For example, I broke the glass. ما glass مات کو. I broke the glass. Bring. د bring مطلب دی راوړل، یو څیز راوړل. سیکنډ فارم دی brought او تھرډ فارم هم دی brought. For example, please bring some water for me. مهرباني وکړه ما ته لږې اوبه راوړه. Please bring some water for me. Build. د build مطلب دی تعمیر کول یا جوړول، یعنی یو عمارت تعمیر کول. سیکنډ فارم دی built، تھرډ فارم هم دی build. فار ایگزامپل they built a new house. هغوی یو نوی کور جوړ کو، هغوی یو نوی کور تعمیر کو. they built a new house. burn. د burn مطلب دی سوځیدل، یو څه په اور کې سوځیدل. سیکنډ فارم دی burnt او تھرډ فارم هم دی burnt. فار ایگزامپل why did you burn this page. تا ولې دا پیج دا پاڼه دی اوس سوځوله. why did you burn this page. burst. د burst مطلب دی اچانک، یعنی یو دم چاودل. لکه فار ایگزامپل ستاسو په لاس کې یو پوکاڼی ده او دا چې یو دم ډزو کې، نو دې مطلب دا شو چې دا برست شوه. سیکنډ فارم هم برست دی او تھرډ فارم هم برست دی. فار ایگزامپل I will burst if I eat more. مطلب دا دی که نور خوراک مې وکړو نو بس چوم، یعنی زه به وچاودم که نور خوراک وکم. مطلب دا دی چې بس د خوراک کول نور ځای په ما کې نشته. buy. د buy مطلب دی اخستل، یو څه په بازار کې په پیسو باندې اخستل. او سیکنډ فارم دی bought، تھرډ فارم هم دی bought. فار ایگزامپل I bought a new smartphone. مطلب دا چې ما یو نوی موبایل ځان ته واخستو. I bought a new smartphone. catch. د catch مطلب دی نیول، یو څیز نیول. سیکنډ فارم دی caught، تھرډ فارم هم دی caught. فار ایگزامپل the police caught me. یعنی پولیسو زه ونیولم، پولیسو زه گرفتار کړم. the police caught me. choose. د choose مطلب دی انتخابول، د یو څیز انتخاب کول چې زما خو دا خوښ دی، ستا کوم یو خوښ دی، یا خوښول. سیکنډ فارم دی choose او تھرډ فارم دی chosen. فار ایگزامپل which one should I choose. مطلب دا چې زه کم یو خوښ کم، یعنی زه د کم یو انتخاب وکم. ته بازار ته لاړې، ځان ته پیزار علي، ځان ته کپړې علي، ستا مخه کې ډېر پیزار یا کپړې پرتې دي او ته انتخاب نشي کولی. ته وایې چې دام ښه دی، دام ښه دی. نو په دې ټیم کې ته ویلی شي which one should I choose. کم یو زه خوښ کم، د کم یو څیز انتخاب وکم. come. د come مطلب دی راتلل. د دې سیکنډ فارم دی came او تھرډ فارم هم دی come. فار ایگزامپل he came late. هغه ناوخته راغی. he came late. cut. د cut مطلب دی کټ کول، یو څه کټ کول. د دې سیکنډ فارم کټ دی او تھرډ فارم هم کټ دی. فار ایگزامپل I cut the vegetable. یعنی ما سبزی کټ کړله، یو څیز دوه ټوټې کول. dig. د dig مطلب دی کنیستل، یعنی یو کند ویستل، یو سوری ویستل. سیکنډ فارم ډگ دی او تھرډ فارم هم ډگ دی. فار ایگزامپل we dug a ditch. مونږ یو کند ویستله. we dug a ditch. ditch ویل کېږي کند ته او د کند ویستلو ته ویل کېږي ډگ. do. د do مطلب دی کول، یو څه کول. سیکنډ فارم did دی او تھرډ فارم done دی.
فار ایگزامپل you have done a great job. لکه پښتو کې چې موږ خلکو ته وایو چې ډېر ښه کار دی وکړو، نو په انګلیش کې ویل کېږي you have done a great job. draw د draw مطلب دی جوړول، په لاس باندې یو څه جوړول، یو کرښه جوړول، په لاس باندې تصویر جوړول. سیکنډ فارم یې دی drew او تھرډ فارم یې دی drawn. فار ایگزامپل draw a line here. دلته یو کرښه وباسه، یعنی دلته یو کرښه وکړه. draw a line here. dream د dream مطلب دی خوب لیدل. د dream سیکنډ فارم دی dreamt او تھرډ فارم یې هم دی dreamed. فار ایگزامپل my dream came true. یعنی زما خوب رښتیا شو، ما چې څنګه خوب لیدلو هماغه شانتې وشو. my dream came true. تاسو داسې ویلی شئ I dreamed last night. تیره شپه ما خوب ولیدو. I dreamed last night. drink د drink مطلب دی سکل، اوبه سکل، شربت سکل. سیکنډ فارم یې دی drank او تھرډ فارم یې دی drunk. فار ایگزامپل I drank water only. یعنی ما صرف اوبه وسکلې. I drank water only. take د take مطلب دی سکل، خو چې سکل، د چې سکلو دپاره موږ استعمالو take. سیکنډ فارم یې دی took، تھرډ فارم یې دی taken. فار ایگزامپل تاسو د چا نه داسې پوښتنه کول غواړئ چې آیا تا چې سکلی دی، بیا ورته ویلی شئ have you taken tea. have you taken tea. سموک لوګي ته هم ویل کېږي، خو د سیګرټ سکلو دپاره استعمالیږي smoke. سیکنډ فارم یې smoked دی او تھرډ فارم یې هم smoked دی. فار ایگزامپل he smokes cigarette. هغه سیګرټ سکي. he smokes cigarette. drive د drive مطلب دی ګاډی وغیره چلول. سیکنډ فارم یې دی drove او تھرډ فارم یې دی driven. فار ایگزامپل he drive a taxi. هغه یو ټیکسي چلوي. he drive a taxi. eat د eat مطلب دی خوړل. سیکنډ فارم یې دی ate او تھرډ فارم یې دی eaten. فار ایگزامپل I have eaten the meal. ما روټۍ خوړلې ده. I have eaten the meal. fall د fall مطلب دی غورځېدل، یو څه لاندې په ځمکه باندې راغورځېدل. سیکنډ فارم یې دی fell او تھرډ فارم یې دی fallen. فار ایگزامپل he fell down on the floor. هغه په فرش باندې راوغورځېدو. he fell down on the floor. my smartphone fell down from my hand. زما د لاس نه زما موبایل راوغورځېدو. my smartphone fell down from my hand. feed د feed مطلب دی چاته خوراک ورکول، یو څه مړول، که هغه انسان وي او که حیوان وي. د feed سیکنډ فارم دی fed او تھرډ فارم یې هم دی fed. فار ایگزامپل I fed the hungry dog. یعنی ما یو اوږی سپی موړ کو. I fed the hungry dog. the hungry dog مطلب دی اوږی سپی. feed the poor. غریبانان ماړه کا، یعنی غریبانانو ته خوراک ورکا. feed the poor. feel د feel مطلب دی محسوسول، یو څه محسوسول. سیکنډ فارم یې دی felt، تھرډ فارم یې هم دی felt. فار ایگزامپل how do you feel now. ستاسو یو ملګری بیمار دی، تاسو ته پوښتنه کول غواړئ چې اوس څنګه محسوسئ، څه ګزاره دې شوې او که نه، نو ورته ویلی شي how do you feel now. fight د fight مطلب دی جنگ کول. سیکنډ فارم یې دی fought او تھرډ فارم یې هم دی fought. فار ایگزامپل they always fight with each other. هغوی همیشه د یو بل سره جنګونه کوي. they always fight with each other. with each other مطلب دی د یو بل سره. find د find مطلب دی پیدا کول. کله چې تاسو یو څیز پسې ګرځئ او دا پیدا کوئ، نو تاسو دا find کوئ. سیکنډ فارم یې دی found او تھرډ فارم یې هم دی found. فار ایگزامپل finally I found it. اخیر هم ما دا پیدا کو.
کله چې تاسو یو څیز پسې ګرځئ او خیر هم پیدا کړئ نو تاسو ویلی شئ finally I found it، یعنی اخیر هم په لاس راغی. flee، د flee مطلب دی تښتېدل. د دې سیکنډ فارم دی fled او تھرډ فارم یې هم دی fled. For example, the thieves fled before the police came، یعنی د پولیسو د راتللو نه مخکې غله وتښتېدل. The thieves fled before the police came. forbid، د forbid مطلب دی منع کول، یو څوک د یو کار نه منع کول. سیکنډ فارم دی forbade او تھرډ فارم دی forbidden. په ډایرکټ او انډایرکټ نریشن کې به دا تاسو ویلي. For example, my father forbade me to go there، یعنی زه مې خپل پلار منع کړم هلته د تللو نه. پلار مې ماته ویل چې هلته به نه ځئ. My father forbade me to go there. forget، د forget مطلب دی هېرېدل، یو څه چې کله زموږ نه هېر شي. سیکنډ فارم دی forgot او تھرډ فارم دی forgotten. For example, I forgot again، بیا را نه هېر شو. I forgot again، د دې څه مطلب دی چې اخی بیا را نه هېر شو. forgive، دا forgive نه دی او هغه forgot نه دی، دا دی forgive. د forgive مطلب دی معاف کول، یو څوک معاف کول کله چې تاسو سره څوک بد وکړي. سیکنډ فارم دی forgive او تھرډ فارم دی forgiven. For example, please forgive him، مهرباني وکړه یا خیر دی هغه معاف کا بس اوسې وبخه. please forgive him، د پلیز مطلب دی مهرباني وکړه خو موږ په پښتو کې وایو خیر دی. خیر دی که نه دا کار داسې وکړه، نو په انګلیش کې ویل کېږي پلیز. give، د give مطلب دی ورکول، یو څه بل چاته ورکول. سیکنډ فارم دی give او تھرډ فارم دی given. For example, please give me your pen، خیر دی که نه ستاره پن لږ راکه، یا مهرباني وکړه ستاره پن ماته لږ راکه. please give me your pen. go، د go مطلب دی تلل. سیکنډ فارم دی went او تھرډ فارم دی gone. For example, he has gone to work، هغه کار ته تللی دی. he has gone to work. get، د get مطلب دی یو څه ترلاسه کول، کله چې یو څه ستاسو لاس ته راشي. سیکنډ فارم دی got او تھرډ فارم دی gotten. For example, I got a new car، ما یو نوی موټر واخیستو، یعنی یو نوی موټر زما لاس ته راغی، ما لاس ته یو نوی موټر راغلو. I got a new car. grow، د grow مطلب دی غټېدل یا لوی کېدل. سیکنډ فارم دی grew او تھرډ فارم دی ground. For example, your son grew fast، یعنی ستا زوی زر زر غټ شو. your son، د son مطلب دی زوی. grew fast، زر زر غټ شو. hang، د hang مطلب دی رازوړندول، جامې رازوړندول یا بل څه رازوړندول، یا یو انسان پنسي کول، هغې ته هم hang ویل کېږي. سیکنډ فارم دی hung او تھرډ فارم هم دی hung. For example, I hung all the clothes، یعنی ما ټولې جامې رازوړنده کړې په تناب باندې. I hung all the clothes. hear، د hear مطلب دی اوریدل، خبرې اوریدل یا څه اوازونه اوریدل. سیکنډ فارم دی heard او تھرډ فارم هم دی heard. For example, I didn't hear، ما وانه اوریدو. I didn't یا I did not hear، ما وانه اوریدو. Did you hear، آیا تا واوریدو. Did you hear. hide، د hide مطلب دی پټېدل یا یو څه پټول. سیکنډ فارم دی hid او تھرډ فارم دی hidden. For example, he was hiding behind a wall، هغه د یو دیوال شاته پټ شوی و. he was hiding behind a wall، یعنی هغه مونږ ته د دیوال شاته پټ و. hold، د hold مطلب دی نیول، یو څه په لاس کې نیول، موبایل نیول، لپټاپ نیول یا بل څه نیول. سیکنډ فارم دی held
او third form یې هم دی held. For example, hold it firmly یعنی دا مضبوط ونیسه. hold it firmly. No د no مطلب دی پیژندل. د دې second form دی new او third form دی noun. For example, everyone knows هر چاته پته ده. پرېږده مړه د دې په باره کې هو هر چاته پته ده. everyone knows. که تاسو داسې وایئ چې صرف الله ته پته ده نو بیا ویلی شي الله knows. که تاسو چېرته څوک خبره وکړي او تاسو ورته داسې ویل غواړئ چې ما ته د مخکې نه پته وه بیا ورته ویلی شي I already knew. ما ته د مخکې نه پته وه. I already knew. learn د learn مطلب دی زده کړه یو څه زده کول. second form دی learned او third form هم دی learned. For example, I'm learning English. زه اوس لګیا یم او انګلیش زده کوم. am یا I am learning English. leave د leave مطلب دی تلل د چا د کور نه تلل د چا د بیټک نه تلل یا د بل ځای نه تلل. second form دی left او third form هم دی left. For example, all the guests have left یعنی ټول میلمانه تللی دي. all the guests have left. guest ویل کېږي میلمانو ته. late د late مطلب دی چاته اجازت ورکول څوک پرېښوستل یعنی یو کار ته څوک پرېښوستل. second form دی late او third form هم دی late یعنی late. For example, don't let him in. هغه دننه پرې نه دی د دننه راتللو اجازت ورته ورنه کړي. don't let him in یا don't let him go. هغه پرې نه دی چې لاړ شي. don't let him go یعنی هغه تللو ته پرې نه دی چې ورنه لاړ شي. make د make مطلب دی جوړول یو څه جوړول. د make second form دی made او third form هم دی made. For example, don't make excuses یعنی بهانې مه کوه بهانې مه جوړوه. don't make excuses یو بهانهګر انسان ته ویل کېږي excuser. او که تاسو چاته چېرته داسې ویل غواړئ چې بهانې مه کوه بیا ورته ویلی شي don't make excuses. mean د mean مطلب دی مطلب. second form دی meant او third form هم دی meant. For example, what do you mean که چېرته تاسو چاته داسې ویل غواړئ چې ستا خیر څه مطلب دی نو په انګلیش کې ورته ویلی شي what do you mean. meet د meet مطلب دی ملاقات کول چا سره ملاوېدل. second form دی met او third form هم دی met. For example, I didn't meet him. زه هغه سره ملاو نشم ما هغه سره اونه کتل یعنی ما هغه سره ملاقات اونه کو. I didn't یا I did not meet him. put د put مطلب دی کې خودل یو څه کې خودل. second form هم دی put او third form هم دی put. For example, put it down please. مهرباني وکړه دا لږ لاندې کېږده. put it down please. read د read مطلب دی لوستل یو څه لوستل یعنی reading کول. د دې second form read دی او third form هم read دی. For example, I read a book. ما یو کتاب ولستلو ما یو کتاب ویو. I read a book. ride د ride مطلب دی چکر وهل په موټر سایکل سایکل په آسماني یا په یو خچر باندې د هغې لپاره استعمالیږي ride. second form دی rode او third form هم دی rode. For example, I rode a horse today یعنی ما نن په یو آسماني چکر ووهو. I rode a horse today. ring د ring مطلب دی ټلۍ وهل. کله چې ستاسو په موبایل باندې رنګ راشي نو را تاسو ته ټلۍ وایي. د رنګ second form دی rang او third form دی rung. For example, the alarm rang twice but I didn't wake up. مطلب دا شو چې الارم ما چې ځان ته موبایل په ټیم کړو هغه راته 3 ځلته ټلۍ ووهله. سوري 3 ځلته نه د twice مطلب دی 2 ځلته د thrice مطلب دی 3 ځلته وایي هغې راته 3 ځلته ټلۍ ووهله
خو بس زه راپانڅېدلم، ډېر زیات خوب راته و. The alarm rang twice but I didn't wake up. د wake up مطلب دی بیدارېدل، د خوب نه بیدار کېدل. rise د rise مطلب دی راختل، لکه نور راختل یا بل څه راختل. second form یې دی rose او third form یې دی risen. for example the sun has risen یعنی نور راختلی دی. the sun has risen. run د run مطلب دی منډه وهل. second form یې دی rain او third form یې هم دی run. for example the dog ran after me یعنی سپی ما پسې شو، سپي را پسې منډه ووهله. the dog ran after me. say د say مطلب دی ویل، چاته یو څه ویل. د دې second form دی said او third form یې هم دی said. for example I said stop یعنی زه درته وایم چې ودرېږه، لکه پښتو کې چې موږ چاته وایو چې زه درته وایم ودرېږه، نو په انګلیش کې ویل کېږي I said stop. see د see مطلب دی کتل. د see second form دی saw او third form یې دی seen. see saw seen. for example have you seen اسد؟ لکه کله چې موږ په پښتو کې له چا نه پوښتنه کوو چې آیا پلانکی خو دې نه دی کتلی، لږ کار مې دی ورسره. د دې سنټنس مطلب دا دی چې آیا اسد خو دې نه دی کتلی. have you seen اسد؟ seek د seek مطلب دی تالاش کول، د یو څه تالاش کول. sort sort. for example I'm seeking for help زه مدد په تالاش کیم، د مدد په طلب کیم. I'm seeking for help. sell د sell مطلب دی خرڅول، یو څه په چا باندې خرڅول. د sell second form دی sold او third form یې هم دی sold. for example I sold my phone. د سنټنس مطلب دا دی چې یاره ما خو موبایل خرڅ کو. I sold my phone. speak د speak مطلب دی ویل. د speak second form دی spoke, third form دی spoken. for example he can't speak English یعنی هغه انګلیش نشي ویلی. he can't speak English. spell د spell مطلب دی د یو څه spelling، لکه ستا د نوم څه spelling دی، دې ته ویل کېږي spell. د spell second form دی spelt او third form یې هم دی spelt. for example how do you spell your name یعنی ستا د نوم spelling څه دی. how do you spell your name. spend د spend مطلب دی تیرول یا خرچ کول، په یو ځای کې وخت تیرول یا په یو ځای کې پیسې خرچ کول. د spend second form دی spent او third form یې هم دی spent. spend spent spent. for example how much money did you spend there تا هلته څومره پیسې خرچ کړې، څومره پیسې څومره روپۍ دی ولګولې. how much money did you spend there. spell د spell مطلب دی توی کول، یو څه توی کېدل، لکه ستاسو د لاس نه پی توی شو یا اوبه توی شو په فرش باندې په کپړو باندې، نو تاسو دا spell کړلی. د spell second form دی spelt او third form یې هم دی spelt. for example I spilled all the milk یعنی ټول پی ما توی کړل. I spilled all the milk. spoil د spoil مطلب دی خرابول، یو څه خرابول. د دې second form دی spoiled او third form یې هم دی spoiled. for example you spoiled the whole game یعنی ټوله لوبه دې خرابه کړه. تاسو یو چاته داسې ویل غواړئ چې یاره تا خو په موږ باندې ټوله لوبه خرابه کړه، نو تاسو ویلی شئ you spoiled the whole game. you spoiled your face یعنی ځان لرې ټول مخ خراب کو، چې څه په مخه درځي هغه پې مږي، هغه پې استعمالوي، نو په دې وجه باندې ځان ته ټول مخ خراب کو. you spoiled your face. spread د spread مطلب دی خورول، څه خلک خورول یا یو بل څه خورول، خو په انګلیش کې د خورولو دپاره استعمالیږي spread. د spread second form spread دی او third form یې هم spread دی.
فار ایگزامپل د پولیس spread out in village وی پولیس په کلي کې خواره شو. د پولیس spread out in village village ویل کېږي کلي ته. stand د stand مطلب دی ودرېدل. کله چې تاسو ولاړ یې نو دې ودرېدلو ته ویل کېږي stand. د stand second form دی stood او third form یې هم دی stood. فار ایگزامپل I'm standing near your house یعنی زه ستاسو د کور سره خوا کې ولاړ یم. I'm standing near your house. د near مطلب دی نږدې او I'm standing مطلب دی زه ولاړ یم. steal د steal مطلب دی پټول یو څه غلا کول. د دې second form stole دی او third form یې دی stolen. فار ایگزامپل he stole my wallet هغې زما بټوه پټه کړه. he stole my wallet wallet ویل کېږي بټوې ته. stick د stick مطلب دی نښتل. یو څیز چې بل څیز پورې نښتی وي نو دغې نښتلو ته ویل کېږي stick. د stick second form دی stuck او third form یې هم دی stuck. فار ایگزامپل something stuck in my throat په مرۍ کې مې څه ونښتل. something stuck in my throat یعنی زما په مرۍ کې څه ونښتل. stink د stink هم همدغه مطلب دی بوی کول. د دې نه مخکې چې تاسو زده کړو هغه stink و stink نو. د دې second form دی stank او third form دی stunk. فار ایگزامپل یو څه بوی کوي ډېر خراب بوی کوي په تاسو باندې ښه نه لګي نو تاسو ویلی شئ it's stinking. it's stinking یعنی دا بوی کوي. swear د swear مطلب دی قسم خوړل یعنی قسم کول. د swear second form دی swore او third form دی sworn. فار ایگزامپل I swear لکه کله چې په پښتو کې مونږ وایو زه قسم خورم نو په انګلیش کې ویل کېږي I swear یعنی زما دې قسم وي. I swear I won't tell anyone یعنی زما دې قسم وي زه قسم خورم چې زه به هیڅ چاته هم ونه وایم. I swear I won't tell anyone. sweep د sweep مطلب دی جارو کول یو کمره جارو کول فرش جارو کول یا بل څه جارو کول خو په انګلیش کې جارو کولو ته ویل کېږي sweep. د sweep second form دی swept او third form دی swept. sweep swept swept. فار ایگزامپل did you sweep the floor آیا فرش ته جارو کو. did you sweep the floor floor فرش ته ویل کېږي. swim د swim مطلب دی لامبو وهل. second form یې swam دی او third form یې swam دی. فار ایگزامپل I'm beat cause I swam in the pool وزه ډېر زیات ستړی یم ځکه چې په پول کې په کوم ځای کې چې خلک لامبي په هغې ځای کې وایي ما لامبو وهله نو دغې لامبو وهلو سره زه ستړی شوم. اوس دا یو ډېر اهم سنټنس دی I'm beat. د دې مطلب دی چې زه ډېر زیات ستړی یم. که تاسو وایئ I'm tired هم صحیح دی خو که I'm beat ووایئ دا هم صحیح دی. because I swam in the pool د because مطلب دی ځکه چې تاسو د because په ځای باندې cause هم ویلی شئ. که بې ته کټ که به صرف cause ووایئ دا هم صحیح دی. take د take مطلب دی اخیستل. د دې نه مخکې مونږ زده کړو چې د take مطلب دی څکل. هو بالکل د چیز څکلو دپاره هم take استعمالیږي او د اخیستلو لپاره د یو څیز اخیستل د چا نه یو څه اخیستل لکه په پیسو باندې نه ته چاته وایې چې دا واخله یا تا ته څوک وایي چې ها دا واخله نو د داسې اخیستلو لپاره هم take استعمالیږي. د take مختلف مینینګز دي. د دې second form took دی تاسو ته پته ده او third form یې taken دی. فار ایگزامپل just take it ته یو کس ته ستونه کې د یو څیز او هغه نه اخلي نو په پښتو کې ورته مونږ داسې وایو کنه چې بس واخله ونیسه نو په انګلیش کې ویل کېږي just take it یا take a few please یو څو دانې ته واخله خیر دی یو څو دانې ته واخله. take a few please. teach د teach مطلب دی ښودل چاته یو څه ښودل سبق وغیره ښودل. د دې second form taught دی او third form یې هم taught دی. فار ایگزامپل who taught you English تا ته انګلیش چا وښودو. who taught you English. tear د tear مطلب دی شلول یو کاغذ شلول یو کپړه شلول یا بل څه شلول.
سیکنډ فارم یې دی ټور او تھرډ فارم یې دی ټون. فار ایگزامپل why did you tear the page؟ دا پیج یعنی دا پاڼه دې ولې وشلوله؟ why did you tear the page؟ tell د tell مطلب دی ویل، چاته یو خبره کول یا چاته بل څه ویل. د tell سیکنډ فارم told دی او تھرډ فارم یې هم told دی. فار ایگزامپل how many times have I told you؟ دا یو ډېر اهم سنټنس دی. لکه پښتو کې چې مونږ چاته وایو چې ګوره تا ته ما څو ځل ته وویل، څو ځل ته مې پوه کړی. نو په انګلیش کې بیا تاسو ویلی شئ how many times have I told you؟ think د think مطلب دی فکر کول یا سوچ کول. د دې سیکنډ فارم دی thought او تھرډ فارم یې هم دی thought. فار ایگزامپل I thought about it. ما د دې په باره کې فکر وکړو، ما د دې په باره کې سوچ وکړو. I thought about it. یا did you think about it؟ آیا تا د هغې په باره کې سوچ وکړو، د هغې په باره کې دې فکر وکړو؟ did you think about it؟ throw د throw مطلب دی غورځول، یعنی یو کاڼی راغستل او کله چې تاسو داسې اولئ نو دې ته ویل کېږي throw. د هغې غورځولو ته throw ویل کېږي. د throw سیکنډ فارم threw دی او تھرډ فارم یې thrown دی. فار ایگزامپل I threw a stone in the river. یعنی ما په سیند کې یو کاڼی ور وغورځو، یو کاڼی مې ور ویشتو. I threw a stone in the river. river سیند ته ویل کېږي او stone کاڼي ته ویل کېږي. understand د understand مطلب دی پوهېدل. د دې سیکنډ فارم understood دی او تھرډ فارم یې هم understood دی. فار ایگزامپل did you make him understand؟ د سنټنس مطلب دا دی چې آیا تا هغه پوه کو؟ did you make him understand؟ آیا تا هغه پوه کو او که نه؟ wake د wake مطلب دی راپاسېدل، د خوب نه را بیدار کېدل. سیکنډ فارم یې woke دی او تھرډ فارم یې woken دی. فار ایگزامپل I just woke up. بس زه همدا اوس راپاسېدم، همدا اوس را بیدار شوم. I just woke up. wear د wear مطلب دی اغوستل، جامې اغوستل، کوټ اغوستل یا بل څه اغوستل. سیکنډ فارم یې دی wore او تھرډ فارم یې دی worn. فار ایگزامپل let me wear my coat. پرېږده چې کوټ واغوندم. let me wear my coat. weep د weep مطلب دی جړل، یعنی کله چې یو کس جاړي دغې جړا ته ویل کېږي weep. سیکنډ فارم یې wept دی او تھرډ فارم یې هم wept دی. فار ایگزامپل why your son weep all night long؟ یعنی ستا زوی ټوله شپه ولې جاړي، څه چل دی، بیمار دی او که په کوم ځای باندې درد وي. why your son weep all night long؟ all night long مطلب دی تمامه شپه یا ټوله شپه. all day long مطلب دی تمامه ورځ یا ټوله ورځ. all week long مطلب دی تمامه هفته. win د win مطلب دی ګټل، یو څه ګټل. د win سیکنډ فارم won دی او تھرډ فارم یې هم won دی. فار ایگزامپل I won a prize. ما یو انعام وګټو. I won a prize. خیال به کوئ چې د پیسو ګټلو دپاره won نه استعمالیږي، د پیسو ګټلو دپاره earn استعمالیږي. write د write مطلب دی لیکل، یو خط لیکل یا بل څه لیکل. د write سیکنډ فارم wrote دی او تھرډ فارم یې written دی. فار ایگزامپل I have written a story. ما یو کہانی لیکلی، ما یو کیسه لیکلی. I have written a story. admit د admit مطلب دی داخلول، یو څوک په هسپتال کې داخلول یا یو څوک په سکول، کالج، یونیورسټۍ وغیره کې داخلول. د admit سیکنډ فارم admitted دی او تھرډ فارم یې هم admitted دی. فار ایگزامپل I admitted my younger brother in a school. ما خپل ورکوټی ورور یا خپل کشر ورور په سکول کې داخل کو. I admitted my younger brother. د younger brother مطلب دی ورکوټی ورور. in a school په سکول کې. accept د accept مطلب دی قبلول، یو څه قبلول. د accept سیکنډ فارم دی accepted او تھرډ فارم یې دی accepted. accept accepted accepted. فار ایگزامپل will your father accept this؟ آیا ستا پلار به دا قبول کړي؟ will your father accept this؟
absorb د absorb مطلب دی جذبول اوبه جذبول یا بل څه جذبول د absorb second form دی absorbed او third form هم دی absorbed absorb absorbed absorbed for example it absorbed all the water دی خو ټولې اوبه جذب کړلې یعنی ټولې اوبه یې ځان ته راخ کړلې it absorbed all the water agree د agree مطلب دی راضي کېدل چا سره په یو خبره باندې راضي کېدل د دې second form agreed دی او third form هم agreed دی agree agreed agreed for example my father agreed زما پلار راضي شو my father agreed affect د affect مطلب دی اثر غورځول کله چې یو څیز په بل څیز باندې اثر وغورځي نو د هغې لپاره انګلیش کې بیا استعمالیږي affect د دې second form affected دی او third form هم affected دی for example the new season affected our business یعنی نوی موسم زمونږ کاروبار چې کوم دی بزنس په دې باندې اثر وغورځاو the new season affected our business annoy د annoy مطلب دی تنګول کله چې څوک تاسو تنګوي یو ماشوم یا بل څوک نو دې تنګولو ته په انګلیش کې ویل کېږي annoy د annoy second form دی annoyed او third form دی annoyed annoy annoyed annoyed for example please don't annoy me د سنټنس مطلب دا دی چې مهرباني وکړه ما مه تنګوه ما مه په عذابوه please don't annoy me apologize د apologize مطلب دی بخښنه غوښتل د چا نه بخښنه غوښتل second form یې apologized دی او third form یې هم apologized دی apologize apologized apologized for example I apologized to him یعنی ما د هغه نه بخښنه وغوښته معافي مې ترې وغوښتله I apologized to him arrest د arrest مطلب دی گرفتارول د دې second form arrested دی او third form هم arrested دی arrest arrested arrested for example the police arrested his brother پولیسو د هغه ورور گرفتار کو the police arrested his brother appreciate د appreciate مطلب دی چاته داد ورکول یعنی کله چې یو کس یو ښه کار وکړي او تاسو هغه ته شاباسي ورکول غواړئ نو په دې ټیم کې دا کس تاسو appreciate کوئ د appreciate second form appreciated دی او third form هم appreciated دی for example I appreciate you یعنی زه تاته داد درکوم زه تاته شاباسي درکوم I appreciate you he appreciated me هغه ماته داد راکو هغه ماته شاباسي راکو یعنی هغه زما کار ته ډیر ښه کار وویو astonish د astonish مطلب دی کله چې یو کس ډیر زیات حیران شي یعنی ډیر زیات حیرانېدلو ته ویل کېږي astonished د دې second form astonished دی او third form هم astonished دی for example I was astonished by what he said یعنی هغه چې څه وویل هغه سره زه ډیر زیات حیران شوم د هغې په ویلو سره زه ډیر زیات حیران شوم I was astonished by what he said attach د attach مطلب دی نښلول یو څه بل څه پورې نښلول یعنی لکه کله چې موږ په پښتو کې وایو کنه چې دا پلان کیسز دې سره اټیچ کا کاغذونه در راولېږه خو شناختی کارت یا تذکره دې ورسره هم اټیچ کا یعنی ورسره یو ځای کا ورسره وینښلوه د اټیچ second form attached دی او third form هم attached دی for example also attach your ID card copy یعنی د خپل شناختی کارت یا د خپل تذکرې کاپی دی ورسره هم اټیچ کا د کاغذونو سره وینښلوه also attach your ID card copy bake د بیک مطلب دی پخول روټۍ پخول بیکري پخول کیک پخول یا بل څه د داسې څیزونو پخولو دپاره بیک استعمالیږي د بیک second form baked دی
او third form هم baked دی. For example, I baked the bread یعنی ما روټۍ پخه کړه. I baked the bread. ban د ban مطلب دی پابندي لګول. کله چې د چا طرف نه یا د حکومت د طرف نه په یو څه باندې پابندي ولګي نو هغې ته ویل کېږي ban. د ban second form banned دی او third form هم banned دی. For example, the government has banned it یعنی حکومت په دې معنی پابندي لګولې ده. The government has banned it. bark د bark مطلب دی کله چې یو سپی غاپي نو د سپي د غاپلو ته ویل کېږي bark. د bark second form bark دی او third form هم bark دی. For example, the dogs are supposed to bark. دا د انګلیش یو ډیر اهم متل دی، یو ډیر اهم پروورب دی او د دې مطلب دا دی چې د سپو کار غپا دی. یعنی چې یو کس سپی وي نو غاپي خو به خامخا. که تاسو پسې چېرته څوک خبرې کوي څوک درپسې خاندي نو تاسو دا سنټنس ځان ته رایادولی شي دا پروورب The dogs are supposed to bark یعنی د سپو نه ګیله نه پکار بس د سپو کار غپا دی. بلاک د بلاک مطلب دی یو څه بندول یو څه بلاک کول. لکه کله په فیسبوک کې چې زموږ یو کس خوښ نشي څه غلط پوسټ وکړي نو موږ هغه کس بلاک کوو. نو دې بلاک کولو ته دې بندولو ته بلاک ویل کېږي. د بلاک سیکنډ فارم هم بلاک دی او third form هم بلاک دی. For example, I blocked him on Facebook. ما په فیسبوک باندې هغه بلاک کو بند مې کو. I blocked him on Facebook. blush د blush مطلب دی شرمیدل. کله چې یو کس شرمیږي نو دغه شرمیدل ته ویل کېږي blush. د blush second form blushed دی او third form هم blushed دی. For example, why do you blush so much یعنی ته دومره ولې شرمیږي دومره مه شرمیږه. why do you blush so much بل دی berry دا بری نه دی دا ویل کېږي berry او د berry مطلب دی خښول یو انسان خښول یو ځناور خښول یا بل څه خښولو دپاره استعمالیږي berry. د berry second form buried دی او third form هم buried دی. For example, where did they bury their father هغوی خپل پلار خپل والد صاحب چېرته ښخ کړی. where did they bury their father. carry د carry مطلب دی وړل یو څه د یو ځای نه بل ځای ته وړل. د carry second form carried دی او third form هم carried دی. For example, I carried the bag ما بیگ یوړو. I carried the bag یعنی ما بیگ ویوړو. chat د چیټ مطلب دی ګپ شپ لګول. لکه کله چې تاسو په فیسبوک میسنجر وغیره باندې چا سره چیټ کوئ نو د چیټ اصل کې مطلب ګپ شپ لګول دی. د چیټ سیکنډ فارم چیټډ دی او third form هم چیټډ دی. For example, we chatted till midnight یعنی موږ د نیمې شپې پورې ګپ شپ ولګاو. we chatted موږ ګپ ولګاو till پورې midnight د midnight مطلب دی نیمه شپه. چیک د چیک مطلب دی لټول یو څه لټول. د چیک سیکنډ فارم چیک دی او third form هم چیک دی. For example, I checked it everywhere ته خپل موبایل پسې ګرځي یا بل څه پسې ګرځي او ته داسې وایې چې هر ځای کې مې وکتو نو په انګلیش کې بیا وایې I checked it everywhere هر ځای کې مې ولټاو. but I couldn't find it خو پیدا مې نه کو لاس ته مې رانغی. but I couldn't find it. celebrate د celebrate مطلب دی مناول یا لمانځل یو خاص ورځ لمانځل. د دې second form celebrated دی او third form هم celebrated دی. For example, we celebrate our Independence Day on 14 August یا 19 August و موږ خپل د آزادۍ ورځ لمانځو په 14 اګست باندې د پاکستان خلک او په 19 اګست باندې د افغانستان خلک. چاپ د چاپ مطلب دی کټ کول په وړو وړو ټوکړو کې تقسیمول. لکه کله چې تاسو سبزي واړوئ نو دا سبزي چې تاسو کله وړه وړه کوئ یا غوښه تاسو راوالئ او هغه تاسو وړوئ نو دغې وړولو ته کټ کېدل نه ویل کېږي
دغه وړولو ته ټوټه ټوټه کولو ته ویل کېږي چاپ. د چاپ سیکنډ فارم چاپ دی او تھرډ فارم یې هم چاپ دی. فار ایگزامپل I chopped the meat یعنی ما غوښه وړه کړله. I chopped the meat یا I chopped the vegetable ما سبزی وړه کړله. I chopped the vegetable. comb دا comb نه دی په دې کې اخر کې بی سایلنٹ ده comb ویل کېږي او دې مطلب دی ګمنځول خپل ویښته ګمنځول. سیکنډ فارم یې combed دی او تھرډ فارم یې هم combed دی. فار ایگزامپل comb your hair ویښته دې ګمنځ کا. comb your hair مطلب دا چې خپل ویښته دې ګمنځ کا. compete د compete مطلب دی مقابله کول. کمپیټیشن مقابله ته وي او د compete مطلب دی مقابله کول. د compete سیکنډ فارم competed دی او تھرډ فارم یې هم competed دی. فار ایگزامپل they competed bravely یعنی هغوی ډېر په بهادرۍ سره مقابله وکړه. they competed bravely. complain د complain مطلب دی شکایت کول په چا باندې شکایت کول یعنی کله چې یو کس تاسو خوښ نه وي په یو اداره کې او هغه داسې کار کوي چې ستاسو خوښ نه وي نو تاسو چې د هغې په باره کې شکایت کوئ مخکې نو دغه شکایت ته complain ویل کېږي. د complain سیکنډ فارم complain دی او تھرډ فارم یې هم complain دی. فار ایگزامپل we should complain against our teacher کله چې ستاسو په سکول کالج کې ستاسو ټیچر ستاسو نه ځان خلاصوي تاسو سره صحیح کلاسونه نه اخلي نو تاسو په هغې باندې شکایت کول غواړئ پرنسپل ته چېرې دا ټیچر زموږ خوښ نه دی موږ ته صحیح کلاسونه نه اخلي نو په انګلیش کې تاسو ویلی شئ we should complain against our teacher موږ باید د خپل ټیچر خلاف شکایت وکړو. concentrate concentrate دریم مطلب دی په یو څه باندې توجه ورکول یو څه ته غور کول. د دې سیکنډ فارم concentrated دی او تھرډ فارم یې هم concentrated دی. فار ایگزامپل I can't concentrate on my study یعنی زه په خپل مطالعه باندې concentrate توجه نشم کولی خپل مطالعې ته سټډي ته توجه نشم ورکولی. کله چې ورته کینم بس په موبایل باندې څوک رینګ وکړي یا په موبایل باندې نوټیفیکیشن وغیره راشي خو بس توجه نشم ورکولی. concern د concern مطلب دی د یو څه په باره کې فکرمند کېدل. کله چې تاسو د یو څیز په باره کې ډېر زیات فکرمند استئ چېرې دا به څنګه چل کېږي زما ایګزام به څنګه چل کېږي زما د ورور به څنګه چل کېږي یا بل څه په باره کې چې کله تاسو فکرمند استئ نو تاسو concern استئ. د دې سیکنډ فارم concern دی او تھرډ فارم یې هم concern دی. فار ایگزامپل I'm very concerned about him زه د هغه په باره کې ډېر زیات فکرمند یم ډېر زیات پریشان یم. I'm very concerned about him. confess د confess مطلب دی یو جرم قبلول لکه فار ایگزامپل یو کس یو جرم وکړو او دا د خپل جرم ومني چې او واقعي بالکل ما دا پلان کې کار کړی نو په دې ټیم کې دی د خپل جرم confessed کو. د دې سیکنډ فارم confessed دی او تھرډ فارم هم confessed دی. فار ایگزامپل he confessed that he had stolen money وی هغې اعتراف وکړو خپل جرم یې قبول کو چې هو بالکل هغې پیسې پټې کړې وې. he confessed that he had stolen money. congratulate د congratulate مطلب دی چاته مبارکي ورکول د یو کار په باره کې چاته مبارکي ورکول. د دې سیکنډ فارم congratulated دی او تھرډ فارم هم congratulated دی. فار ایگزامپل we congratulated him موږ هغه ته مبارکي ورکړه. we congratulated him. contribute د contribute مطلب دی شراکت کول چانده کول لکه فار ایگزامپل تاسو د یو څه لپاره پیسې راجمع کړلې نو دا پیسې تاسو contribute کړلې. د دې سیکنډ فارم contributed دی او تھرډ فارم هم contributed دی. فار ایگزامپل this Eid we contributed some money for poor په دې اختر کې موږ د غریبانو لپاره لږې پیسې راجمع کړې لږې پیسې هم چانده کړلې. this Eid we contributed some money for poor. distribute
د ډیسټریبیوټ مطلب دی تقسیمول یو څه ویشل په خلکو باندې په غریبانانو باندې یا په بل چا باندې د دې سیکنډ فارم ډیسټریبیوټډ دی او تھرډ فارم یې هم ډیسټریبیوټډ دی We distributed some money among the poor. مونږ په غریبانانو باندې لږې پیسې تقسیم کړلې. We distributed some money among the poor. Collect. د collect مطلب دی راجمع کول یا راغونډول. یو څه راجمع کول یا راغونډولو ته ویل کېږي collect. د collect second form collected دی او third form یې هم collected دی. For example, go and collect some words. لاړ شه او لږ لرګي راغونډ کا. Go and collect some words. Control. د control مطلب دی قابو کول. د control second form controlled دی او third form یې هم controlled دی. For example, the Taliban controlled the whole area. طالبانو ټوله علاقه قابو کې کړه. The Taliban controlled the whole area. Convince. د convince مطلب دی راضي کول. یو څوک په یو خبره باندې راضي کول. د convince second form convinced دی او third form یې هم convinced دی. For example, somehow convince your father. د sentence مطلب دا دی چې په څه ناڅه طریقه باندې خپل پلار راضي کا یعنی یو لار جوړه کا او خپل پلار دې راضي کا. Somehow د دې مطلب دی په څه ناڅه طریقه باندې convince your father خپل پلار دې راضي کا. کاف. د کاف مطلب دی ټوخېدل ټوخی کول. د کاف سیکنډ فارم کاف دی او تھرډ فارم یې هم کاف دی. فار ایگزامپل who coughed ټوخی چا وکړو. who coughed. cover. د کور مطلب دا دی یو څه پټول یعنی یو څیز ښکاره دی په یو لوښه کې پروت دی ته په دې باندې سرک دی د دې لوښې سر ته دا پټې ته دا کور کې نو دغې پټولو ته ویل کېږي کور. د کور سیکنډ فارم کاورډ دی او تھرډ فارم یې هم کاورډ دی. فار ایگزامپل کور د پاٹ یعنی دا لوښی دا پټ کا په دې باندې سر کېږده. کور د پاٹ. کریټ. د کریټ مطلب دی پیدا کول یا جوړول. د کریټ سیکنډ فارم کریټډ دی او تھرډ فارم یې هم کریټډ دی. فار ایگزامپل الله کریټډ د هول یونیورس. الله تعالی دا ټول کائنات جوړه کړې ده یعنی ټوله دنیا ټول جهان الله تعالی جوړ کړی دی. الله کریټډ د هول یونیورس. کرش. د کرش مطلب دی یو څیز ټوټې ټوټې کول یو څیز سم چکنی کول. د دې سیکنډ فارم کرشډ دی او تھرډ فارم یې هم کرشډ دی. فار ایگزامپل د ټرک کرشډ د ګوډ یعنی ټرک په چیلې باندې وختو او داسې ټوټه ټوټه یې کړه. د ټرک کرشډ د ګوډ. ډیمیج. د ډیمیج مطلب دی زیان یا نقصان. د ډیمیج سیکنډ فارم ډیمیج دی او تھرډ فارم یې هم ډیمیج دی. فار ایگزامپل یو ډیمیجډ مای کار. فار ایگزامپل تاسو سره خپل موټر دی خپل ګاډی دی او دا چا ووهو په موټر سایکل سایکل وغیره باندې نو تاسو ورته داسې ویلی شئ یو ډیمیجډ مای کار یعنې تا زما موټر ته ګاډي ته نقصان ورسو زیان دې ورته ورسو. ډیسایډ. د ډیسایډ مطلب دی فیصله کول د یو څه په باره کې فیصله کول. د ډیسایډ سیکنډ فارم ډیسایډډ دی او تھرډ فارم یې هم ډیسایډډ دی. فار ایگزامپل I decided that I will never go there again. د سنټنس مطلب دا دی چې ما فیصله وکړه چې یاره زه خو به بیا هلته هیڅ کله هم لاړ نه شم. I decided ما فیصله وکړه that I will never go there again چې بیا خو به زه هلته هیڅ کله هم لاړ نه شم. ډیکوریټ. د ډیکوریټ مطلب دی یو څه سنګارول لکه یو ګاډی سنګارول یو کمره سنګارول یو کور سنګارول. د ډیکوریټ سیکنډ فارم ډیکوریټډ دی او تھرډ فارم یې هم ډیکوریټډ دی. فار ایگزامپل they decorated the whole room یعنی هغوی ټوله کمره سنګار کړله. they decorated the whole room. deprive. د deprive مطلب دی محرومول یو څوک د یو څه نه محرومول یعنی بې برخې کول چاته په یو څه کې برخه نه ورکول. د deprive سیکنډ فارم deprived دی او تھرډ فارم یې هم deprived دی. فار ایگزامپل
they can't deprive us from our right. هغوی مونږ د خپل حق نه محرومولی نشي. They can't deprive us from our rights. Describe. د describe مطلب دی د یو څیز وضاحت چاته کول، یو څه تشریح کول. لکه تاسو په یو څه باندې پوه نه شئ، تاسو ماته وایئ چې تاسو ماته داسې ویلی شئ چې دا مونږ ته لږ ډسکرایب کړه، لکه پریپوزیشن څه ته وایي، پریپوزیشن راته لږ ډسکرایب کړه، مونږ پرې نه پوهېږو. ټینسز څه ته وایي، مونږ ته ټینسز لږ ډسکرایب کړه چې دا ټینسز څه شی دی. د ډسکرایب سیکنډ فارم ډسکرایب دی او تھرډ فارم یې هم ډسکرایب دی. فار ایگزامپل I can describe this. زه دې وضاحت کولی شم، زه دې تشریح کولی شم. I can describe this. یا please describe as preposition. تاسو خپل استاد ته څه وایئ چې مهرباني وکړه مونږ ته لږ د preposition وضاحت وکړه چې preposition څه شی دی. Please describe as preposition. Deserve. د deserve مطلب دی د یو څه شي حقدار کېدل. د deserve second form deserve دی او third form یې هم deserve دی. For example, you don't deserve this. تر دې حقدار نه یې، تر دې مستحق نه یې. You don't deserve this. Destroy. د destroy مطلب دی تباه کول، یو څه تباه کول. د destroy second form destroyed دی او third form یې هم destroyed دی. For example, the Russian destroyed Ukraine. یعنی رشیا چې کوم دی روسانو هغوی یوکرین تباه و برباد کو. The Russian destroyed Ukraine. Differentiate. د differentiate مطلب دی فرق کول، د دوو څیزونو په درمیان کې فرق کول. د differentiate second form differentiated دی او third form یې هم differentiated دی. For example, I can't differentiate between home and house. وزه د کور وزه د هاوس او د هوم په درمیان کې فرق نشم کولی چې په هوم او په هاوس کې څه فرق دی. I can't differentiate between home and house. پرې باندې هم مونږ یو ویډیو جوړه کړې، که تاسو غواړئ چې تاسو ته پته ولګي چې د هوم او د هاوس په درمیان کې څه فرق دی، هوم څه ته وایي او هاوس څه ته وایي، نو په دې باندې مونږ ویډیو جوړه کړې ده. یا که تاسو غواړئ چې د انګلیش 12 ټینسونه زده کړئ په یو ویډیو کې، پارټس اف سپیچ زده کړئ، ډایرکټ انډایرکټ اکټیو پیسیو وایس په یو ویډیو کې، نو لاندې په ډسکرپشن کې د دې ویډیو نه لاندې ما تاسو ته لینکس درکړي وي چې په هغې باندې تاسو کلیک وکړئ، نو په یو کلیک کې به تاسو ورسیږئ او ډېر ژر به یې په اسانه طریقې سره زده کړئ. ډایجسټ. د ډایجسټ مطلب دی هضمول، یو خوراک هضمول. د ډایجسټ سیکنډ فارم ډایجسټډ دی او تھرډ فارم یې هم ډایجسټډ دی. فار ایگزامپل I can't digest easily. زه په اسانۍ سره خوراک نشم هضمولی. I can't digest easily. Disagree. د disagree مطلب دی د یو څه مخالفت کول، د یو څه خلاف کېدل، یعنی کله چې تاسو یو څیز سره راضي ناستئ. د disagree second form disagreed دی او third form یې هم disagreed دی. For example, I'm disagree. زه د ترې مخالفت کوم. که تاسو چېرته د یو خبرې مخالفت کوئ، د یو کار خلاف هستئ، نو تاسو ویلی شئ I'm disagree، یعنی زه دې سره راضي نه یم. Disappear. د disappear مطلب دی غیبېدل، एकदम ورکېدل. د دې سیکنډ فارم disappeared دی او third فارم یې هم disappeared دی. For example, where did you disappear? ته چېرته ورک شوې یا ته چېرته غیب شوې. Where did you disappear? Discuss. د discuss مطلب دی د یو څیز په اړه د یو څه په باره کې خبره کول. د دې سیکنډ فارم هم discuss دی او third فارم یې هم discuss دی. For example, we will discuss this tonight. نن شپه موږ د دې په باره کې خبره کوو. نن شپه موږ دا څېړو، یعنی نن شپه به موږ بس دا مسله حل کوو، دا خبره به موږ ډسکس کوو. Dislike. د ډسلایک مطلب دی ناخوښول. لکه تاسو ته به زموږ د ویډیو سره ښکاري یو لایک دی یو ډسلایک دی. نو دا لایک چې کوم دی که تاسو ویډیو ته لایک ورکوئ نو مطلب دی چې تاسو دا ویډیو خوښه کړه. که تاسو ورته چېرته ډسلایک ورکوئ نو بیا د مطلب دا دی چې تاسو دا ویډیو ناخوښه کړه، ستاسو خوښه نه شوه. د ډسلایک سیکنډ فارم ډسلایک دی او تھرډ فارم یې هم ډسلایک دی. فار ایگزامپل I dislike him.
دریم مطلب دا چې زه هغه ناخوښوم یعنی زما خوښ نه دی. I dislike him. disturb د disturb مطلب دی پریشانول. که چېرته څوک تاسو ډسټرب کوي نو مطلب یې دا دی چې هغه تاسو پریشانوي. د disturb second form disturb دی او third form یې هم disturb دی. For example, our new neighbors disturbs us a lot. یعنی زموږ نوي ګاونډیان چې راغلي هغوی موږ ډېر زیات پریشانه کوي، موږ ډېر زیات ډسټرب کوي. ډونیټ د ډونیټ مطلب دی چانده ورکول، یعنی د خدای په نوم باندې چاته څه ورکول. که ته پیسې ورکې، که اوړه ورکې، که ته چاته وینه ورکې نو دا ته ډونیټ کې د خدای لپاره د پیسو لپاره نه. د ډونیټ سیکنډ فارم ډونیټډ دی او تھرډ فارم یې هم ډونیټډ دی. فار ایگزامپل I donated some blood. ما لږه وینه د خدای د رضا لپاره ورکړه، یعنی ما لږه وینه ډونیټ کړه، چاته مې ورکړله وینه. ډراپ د ډراپ مطلب دی غورځول. کله چې ستاسو د لاس نه څه وغورځېږي دې ته ویل کېږي ډراپ. همدغه ډراپ څاڅکي ته هم ویل کېږي. ډراپډ ډراپډ د دې سیکنډ او تھرډ فارم دی. فار ایگزامپل اوپس I dropped it again. اخی بیا رانه وغورځېدو. Oops, I dropped it again. Embarrass د embarrass مطلب دی شرمیدل، یعنی کله چې یو کس او شرمیږي یو غلط کار وکړي او د غلط کار په وجه باندې دا شرم محسوس کړي نو په دې وجه په دې ځای کې دا embarrassed شو. او د embarrass سیکنډ فارم embarrassed دی او تھرډ فارم هم embarrassed دی. فار ایگزامپل he was so embarrassed. هغه ډیر زیات او شرمیدو. He was so embarrassed. Abuse د abuse مطلب دی کنزل کول، چاته کنزل کول. د دې سیکنډ فارم abuse دی او تھرډ فارم هم abuse دی. فار ایگزامپل why did you abuse him. تا هغې ته ولې کنزل وکړل. why did you abuse him یعنی تا هغې ته ولې کنزل وکړل. advice د advice مطلب دی نصیحت کول، چاته نصیحت کول. د دې سیکنډ فارم advice دی او تھرډ فارم هم advice دی. فار ایگزامپل I advised him many times. ما هغې ته څو ځلته نصیحت وکړو چې مه کوه. I advised him many times. alter د alter مطلب دی په یو څه کې changes راوستل، یو څه تبدیلول، یعنی په یو څیز کې تبدیلی کول. د alter سیکنډ فارم altered دی او تھرډ فارم هم altered دی. فار ایگزامپل we altered our plan. یعنی موږ په خپل پلان کې په خپل منصوبه کې تبدیلی راوسته، لږ ردو بدل هم ورکې وکړو. we altered our plan. answer د answer مطلب دی جواب. د دې سیکنډ فارم answered دی او تھرډ فارم هم answered دی. فار ایگزامپل I already answered your question. مطلب دا چې ما د مخکې نه ستا د سوال جواب تا ته درکړی دی. I already answered your question. apply د apply مطلب دی درخواست کول، د یو نوي جاب دپاره، د یو نوي کار دپاره. کله چې تاسو اپلای کوئ نو دې مطلب دا چې تاسو د دې لپاره درخواست ورکوئ چې تاسو په دې اداره کې اوسئ. د apply سیکنډ فارم applied دی او تھرډ فارم هم applied دی. فار ایگزامپل I applied for a new job. ما د یو نوي کار دپاره درخواست جمع کړی، یعنی ما د یو نوي کار دپاره درخواست کړی، اپلای مې کړی. اټیک د اټیک مطلب دی حمله کول. د اټیک سیکنډ فارم اټیک دی او تھرډ فارم هم اټیک دی. فار ایگزامپل د رشین اټیک آن یوکرین. مطلب دا چې رشین چې کوم دی روسانو په یوکرین باندې حمله وکړله. د رشین اټیک on Ukraine. attempt د attempt مطلب دی کوشش کول. د attempt سیکنډ فارم attempted دی او تھرډ فارم هم attempted دی. فار ایگزامپل I attempted thrice but I failed. ما درې ځله کوشش کو، خواري محنت مې وکړه خو بس ناکام شوم. I attempted thrice د thrice مطلب دی درې ځله but I failed خو ناکام شوم. awake د awake مطلب دی ویښېدل، بیدارېدل. د awake سیکنډ فارم awoke دی
او third form یې هم third form یې awoken دی. For example, he is awake. هغه ویښ دی. He is awake یعنی هغه ویښ دی، اوده نه دی. blame. د blame مطلب دی الزام لګول. په یو چا باندې الزام لګول. د blame second form blame دی او third form هم blame دی. For example, don't blame me. دریم مطلب دا چې په ما باندې الزام مه لګوه. Don't blame me. borrow. د borrow مطلب دی قرض یعنی د چا نه یو څه قرض کول. د borrow second form borrowed دی او third form هم borrowed دی. For example, may I borrow your bike. درې مطلب دا چې آیا زه ستا موټرسایکل د لږ وخت دپاره اخیستلی شم. کله چې تاسو د چا نه کتاب رالی د څه وخت دپاره، د یو هفتې دپاره، د یو میاشت دپاره، یا موټرسایکل ته رالی د یو ورځ دپاره، موبایل ته رالی د لږ وخت دپاره، نو د دې لپاره هم بارو استعمالیږي. دا هم یو قسم قرض دی، واپس به یې ته ورکوې. نو تاسو ورته داسې ویلی شئ may I borrow your bike. آیا موټرسایکل به لږ رانه کړي، زه ستا موټرسایکل لږ اخیستلی شم. کال. د کال مطلب دی چاته رینګ کول یا چاته غږ کول. د کال سیکنډ فارم کال دی او تھرډ فارم یې هم کال دی. فار ایگزامپل you should have called me. د سنټنس مطلب دا چې تا باید ما ته ویلی وی، یعنی تا باید ما ته غږ کړی وی. you should have called me. go. د go مطلب دی تلل. د go سیکنډ فارم went دی او تھرډ فارم یې gone دی. فار ایگزامپل he has gone to mosque. د سنټنس مطلب دا چې هغه جومات ته تللی دی. guess. د guess مطلب دی اندازه کول. د guess سیکنډ فارم guessed دی او تھرډ فارم یې هم guessed دی. فار ایگزامپل can you guess مطلب دا چې آیا ته اندازه لګولی شي. can you guess. harm. د harm مطلب دی نقصان رسول. د harm سیکنډ فارم هم harm دی او تھرډ فارم یې هم harm دی. harm, harmed, harmed. harvest. د harvest مطلب دی د یو فصل کټ کول. لکه کله چې یو میوه پخه شي یا نور فصل پوخ شي او دا څوک کټ کوي، لکه د غنمو لو کوي وغیره، دې ته ویل کېږي harvest. د harvest سیکنډ فارم harvested دی او تھرډ فارم یې هم harvested دی. فار ایگزامپل we harvested the wheat. یعنی موږ غنم چې کوم دی دا اورېبل. we harvested the wheat. hire. د hire مطلب دی په کرۍ باندې یو څه اخیستل. لکه تاسو یو جنریټر راوړئ یا بل څه خپل کور ته راوړئ په کرۍ باندې د بازار نه د څه وخته پورې، نو دا تاسو هایر کو. خو د هایر یو بل مطلب راتللی هم شي. لکه فار ایگزامپل تاسو په یو سکول کې په ټیچینګ باندې والي یا په یو کمپنۍ کې تاسو ته ملازمت ملاو شي، نو دلته تاسو داسې ویلی شي چې دا پلانکۍ کمپنۍ ته هایر کړلې، یعنې ته یې په کرۍ باندې واخیستې، ته به هغوی ته کار کوې او تا ته به پیسې درکوي. د دې سیکنډ فارم هایرډ دی او تھرډ فارم یې هم هایرډ دی. فار ایگزامپل د ABC کمپنۍ هایرډ می، یعنی ABC کمپنۍ چې کوم ده هغې زه هایرډ کړم، ما ته ملازمت راکو. هنټ. د هنټ مطلب دی شکار کول. د هنټ سیکنډ فارم هنټډ دی او تھرډ فارم یې هم هنټډ دی. هنټ، هنټډ، هنټډ. فار ایگزامپل we hunted a rabbit. یعنی موږ د یو خرګوش د یو سوي شکار وکړو. we hunted a rabbit. import. د import مطلب دی درآمد، یعنی کله چې د بهر ملک نه زموږ ملک ته یو څه راشي نو دا یې د بهر ملک نه import کړی دی. د import سیکنډ فارم imported دی او تھرډ فارم یې هم imported دی. فار ایگزامپل are these imported shoes. آیا دا پیزار چې کوم دي دا امپورټډ دي، یعنی دا د بهر ملک نه راغلي که نه د عمدې ملک دي. are these imported shoes. impressed. د impressed مطلب دی متاثره کول. کله چې یو کس یو ډېر ښه کار وکړي او دا کار ستاسو خوښ شي نو په دې ټیم کې تاسو د دې متاثره شئ، یعنی impressed شئ. د impress سیکنډ فارم impressed دی او تھرډ فارم یې هم impressed دی. فار ایگزامپل you impressed me، یعنی تا زه ډېر زیات متاثره کړم. دا کوم کار چې تا وکړو که نه د دې نه زه تا ډېر زیات متاثره کړم.
you impressed me. improve د improve مطلب دی یو څه ښه کول د یو څه اصلاح کول. د improve second form improved دی او third form یې هم improved دی. for example I should improve my English مطلب دا چې زه باید خپل انګلیش اصلاح کم یعنی خپل انګلیش چې کوم دی دا ښه کم بهتر کم ځکه چې اوس ښه نه دی. I should improve my English. increase د increase مطلب دی په یو څه کې زیاتوالی راتلل. د increase second form increase دی او third form یې هم increased دی. for example my vocabulary is increasing day by day یعنی ورځ په ورځ زما vocabulary الفاظ او جملې دا ورځ په ورځ زیاتیږي. my vocabulary is increasing day by day. inform د inform مطلب دی خبر ورکول چاته یا اطلاع ورکول. د inform first form inform دی او third form یې هم informed دی. for example you should have informed me یعنی تا باید ما ته ویلی وی تا باید ما ته خبر را کړی وی ما ته اطلاع را کړی وی. you should have informed me. injure د injure مطلب دی زخمی کېدل زخم ته ویل کېږي injure. د دې second form injured دی او third form یې هم injured دی. for example I got injured زه زخمی شم. I got injured. inspect د inspect مطلب دی معاینه کول. لکه که تاسو د بورډ پرچې ورکړي وي د بورډ امتحان نو په هغې کې چې په تاسو باندې کوم انسپکټر راځي د انسپکټر مطلب دی د معاینې کول والا. د inspect second form inspected دی او third form یې هم inspected دی. for example the inspector inspected our hall وی انسپکټر چې کوم دی زموږ د حال انسپیکشن یې وکړو یعنی زموږ د حال معاینه یې وکړله. insist د insist مطلب دی ضد کول یا اصرار کول. د insist second form insisted دی او third form یې هم insisted دی. for example please don't insist مهرباني وکړه ضد مه کوه یا خیر دی اصرار مه کوه یا ضد مه کوه. please don't insist. invent د invent مطلب دی ایجادول یو څیز ایجاد کول. د invent second form invented دی او third form یې هم invented دی. for example who have invented the aeroplane یعنی جهاز چا ایجاد کړی دی. who have invented the aeroplane. invite د invite مطلب دی چاته دعوت ورکول څوک رابلل یو څه ته. د invite second form invited دی او third form یې هم invited دی. for example I forgot to invite him یعنی زمانه هیر شو چې هغه ته مې دعوت ورکړی وی هغه مې رابللی وی. I forgot to invite him. involve د involve مطلب دی شاملیدل په یو کار کې شاملیدل ته ویل کېږي involve. د involve second form involved دی او third form یې هم involved دی. for example he is also involved in this case یعنی هغه هم په دې کیس کې شامل دی. he is also involved in this case هغه هم په دې کیس کې شامل دی. laugh د laugh مطلب دی خندا کول. د laugh second form laugh دی او third form یې هم laughed دی. for example they were always laughing at me هغوی به همیشه ما پورې خاندل. they were always laughing at me. kick د kick مطلب دی لته ورکول یو څیز ته لته ورکول. د kick second form kicked دی او third form یې هم kicked دی. for example as the dog barked I kicked him څنګه چې سپي وغپل چغه یې وهله ما ورته لته ورکړه. as the dog barked I kicked him دا just یو example دی یو مثال دی. knock د knock مطلب دی دروازه وهل یعنی په دروازه باندې ټک ټک کول دې ته ویل کېږي knock. د knock second form knocked دی او third form یې هم knocked دی. knock knocked knocked. for example someone knocked the door دروازه چا ووهله. someone knocked the door. lend د lend مطلب دی چاته قرض ورکول. د دې second form lend دی او third form یې هم lent دی.
فار ایگزامپل I will lend you some money. زه به درته لږې پیسې قرض درکړم. I will lend you some money. borrow. د borrow مطلب دی د چانه قرض اخیستل. که چېرته تاسو چاته قرض ورکوئ نو بیا به lend استعمالوئ. که چېرته تاسو د چانه قرض اخلئ که هغه هر څه وي بیا به borrow استعمالوئ. د borrow second form borrowed دی او third form یې هم borrowed دی. For example, I borrowed some money. ما لږې پیسې را قرض کړلې. I borrowed some money. leave. د leave مطلب دی د یو ځای نه را روانېدل، د یو ځای نه راتلل، یو ځای پرېښوستل. د leave second form left دی او third form یې هم left دی. For example, what time did you leave their house? ته د هغوی د کور نه په څه ټایم را روان شوې. What time did you leave their house? یعنې ته د هغوی د کور نه په څه ټایم په څو بجې باندې را روان شولې. لیک. د لیک مطلب دی یو څیز په ژبه باندې سټل، یعنې سټلو ته په انګلیش کې ویل کېږي لیک. د لیک سیکنډ فارم لیک دی او تھرډ فارم یې هم لیک دی. فار ایگزامپل he even licked the pen. وی حتی چې هغې هغه پسې کې چې خلک څه پخوي وی هغه هم وسټو. د پین مطلب دی ارکاره، موږ چې ورکې مختلف قسم څیزونه پخو. he even licked the pen. lie. د lie مطلب دی دروغ ویل، چاته دروغ ویل. د lie second form lied دی او third form یې هم lied دی. For example, you lied to me. تا ماته دروغ ویل. You lied to me. تا ماته دروغ ویل. listen. د listen مطلب دی اوریدل. د listen دا listen نه دی ښه listen. د دې second form listen دی او third form یې هم listen دی. For example, listen to me. زما خبره واوره. لکه پښتو کې چې مونږ خلکو ته وایو چې ته زما خبره واوره که نه، نو په انګلیش کې ویل کېږي listen to me. load. د load مطلب دی بار کول، په یو څه باندې څه بار کول، لکه په یو خر باندې څه بار کول، په ټرک باندې څه، په سایکل باندې وغیره. د load second form loaded دی او third form یې هم loaded دی. For example, the laborers loaded the truck. یعنی مزدورانو ټرک په ټرک باندې څه بار کړل، یعنی ټرک یې لوډ کو، ټرک یې ډک کو. The labor loaded the truck. lock. د lock مطلب دی یو څه ته تاله لګول، یو څه کلف کول. د lock second form lock دی او third form یې هم lock دی. For example, lock the door. دروازه کلف کا یا دروازه تاله کا. lock the door. lose. د lose مطلب دی سست، یعنی کله چې یو غوټه سسته شي یا بل څه سست شي، میخ وغیره، نو تاسو ویلی شي چې دا لوز دی. د دې سیکنډ فارم لوزن دی او تھرډ فارم هم لوزن دی. فار ایگزامپل د نوٹ از لوزن، یعنی دا غوټه سسته ده. نوٹ ویل کېږي غوټې ته، دا نوٹ نه دی. د نوٹ از لوزنډ. میشر. د میشر مطلب دی ناپ کول، یو څه ناپ کول. د measure second form measured دی او third form هم measured دی. For example, did you measure the length of the wall? مطلب دا چې آیا تا دیوال ناپ کو چې څومره دی. د دیوال length اوږدوالی دی ناپ کو چې څومره اوږد دی. melt. د melt مطلب دی ویلې کېدل، کله چې واوره یا بل څه غوړي وغیره ویلې شي نو دلته دا melt شي. د melt second form melted دی او third form هم melted دی. For example, the ice has melted. واوره ویلې شوې ده. The ice has melted. migrate. د migrate مطلب دی هجرت کول، د یو ځای نه بل ځای ته تلل. د migrate second form migrated دی او third form هم migrated دی. For example, when the season changes, the birds migrate from one place to another. وایي کله چې موسم په بدلیدو شي نو پرندې مارغان د یو ځای نه بل ځای ته هجرت کوي. When the season changes, the birds migrate from one place to another. operate. د operate مطلب دی چلول، یو ماشین چلول. د operate second form operated دی او third form هم operated دی. For example, can you operate computer?
آیا ته کمپیوټر چلولی شي یعنی کمپیوټر استعمالولی شي د کمپیوټر چل درځي او که نه can you operate the computer perform د perform مطلب دی ادا کول او د perform second form perform دی او third form هم perform دی for example my father has performed حج زما پلار زما والد صاحب حج ادا کړی دی یعنی زما پلار حج کړی دی my father has performed حج pick د pick مطلب دی اوچتول په ځمکه باندې څه پراته دي او ته دا راوچتوي او کاغذ وغیره نو ته دا pick کې pick up کې د pick second form pick دی او third form هم pick دی for example په ځمکه باندې پن پروت دی زه تا ته هم چې دا پن راواخله دا پن راوچت کا نو داس برته pick up the pen please pick up the pen please دا پن راوچت کا مهرباني وکړه praise د praise مطلب دی تعریف کول صفت کول د چا صفت کول ته ویل کېږي praise د praise second form praise دی او third form هم praise دی for example they praise you all the time هغوی هر وخت ستا تعریف کوي ستا صفت کوي they praise you all the time pluck د pluck مطلب دی راش کول یو ګل وغیره د څه نه راش کول د څیرې نه پیسې راش کولو ته هم pluck ویل کېږي د pluck second form pluck دی او third form هم pluck دی for example the child plucked a flower ماشوم یو ګل راوش کو the child plucked a flower preach د preach مطلب دی تبلیغ کول او تبلیغیانو ته ویل کېږي preachers preach تبلیغ کول او preachers تبلیغیان for example Noah preached for 950 years وی نوح علیه السلام چې کوم دی هغې د 950 کاله پورې خلکو ته تبلیغ وکړو Noah preached for 950 years pray د pray مطلب دی دعا کول د pray second form prayed دی او third form هم prayed دی for example remember us in your prayer موږ په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ remember us in your prayer prohibit د prohibit مطلب دی حرام لکه یو څیز چې حرام وي نو هغې ته په انګلیش کې ویل کېږي prohibit د prohibit first form second form prohibited دی او third form هم prohibited دی for example it's prohibited دا حرام دی don't eat this دا مخوره it's prohibited دا حرام دی protect د protect مطلب دی حفاظت کول protect د یو څیز حفاظت کول خیال ساتل د protect second form protected دی او third form هم protected دی for example he failed to protect his children وی هغه د خپلو ماشومانو په حفاظت کولو کې ناکام شو he failed to protect his children protest بل لفظ موږ سره سره protest او د دې مطلب د احتجاج کول د چا خلاف احتجاج کول لکه کله چې بجلی نه راځي او خلک راپاسېږي د حکومت خلاف احتجاج وکړي نو دغه احتجاج ته ویل کېږي protest د protest second form protested دی او third form protested دی یعنی second او third form protested دی for example the people of our village protested against وابډه و زمونږ د کلي خلکو د وابډې خلاف احتجاج وکړو the people of our village protested against وابډه prove د prove مطلب دی ثبوت کول یعنی د یو څیز ثبوت د proof second form proved دی او third form هم proved دی for example can you prove it آیا ته دا ثابتولی شي یعنی ته دا ثبوت کولی شي can you prove it punish د punish مطلب دی سزا ورکول لکه کله چې پولیس یو مجرم ته سزا ورکوي په سکول کې ټیچر خپل سټوډنټانو ته سزا ورکوي ځکه چې ټیسټ یې غلط کړی یا بله غلطي ته شوي نو سزا ورکولو ته په انګلیش کې ویل کېږي punish د punish second form punish دی او third form هم punish دی for example our teacher punished us زموږ استاد موږ ته سزا راکړه our teacher punished us quarrel د quarrel مطلب دی جګړه کول
جنگ کول، یو بل سره جنگ او لانجې کول. د quarrel second form quarreled دی او third form یې هم quarreled دی. For example, they always quarrel with each other. هغوی همیشه یو بل سره جنگ لانجې کوي، ټول عمر هم دا جنګونه کوي، بل کار یې نشته. They always quarrel with each other. Recognize. د recognize مطلب دی پیژندل، د چا پیژنګلو کول. د recognize second form recognized دی او third form یې هم recognized دی. For example, did you recognize me? آیا زه دې وپیژندلم؟ Did you recognize me? Refused. د refused مطلب دی انکار کول، د یو څیز نه د یو څه نه انکار کول. د refused second form refused دی او third form یې هم refused دی. For example, why did he refuse it? هغې ولې د دې څخه انکار وکړو؟ Why did he refuse it? یعنې هغې د دې نه ولې انکار وکړو. Remember. د remember مطلب دی یادول. د remember second form remembered دی او third form یې هم remembered دی. For example, I remember it so well. ما ته ډېر ښه یاد دی. I remember it so well. Remind. د remind مطلب دی یاد ساتل. د remember مطلب و یادول. د remind مطلب دی په یاد ساتل یو خبره. د remind second form reminded دی، third form یې هم reminded دی. For example, remind me when we reach there. وی ما ته رایاد که کله چې موږ هلته ورسیږو. Remind me when we reach there. کله چې موږ هلته ورسیږو نو ما ته رایاد کا. Remove. د remove مطلب دی لرې کول. د remove second form removed دی او third form یې هم removed دی. For example, remove your head. ټوپۍ دې لرې کا. Remove your head. Remove it with care. لږ په احتیاط لږ په خیال سره یې لرې کا. په لاس باندې پټۍ لګولې او ته دا لرې کړې نو بل چاته وایي چې لږ په احتیاط سره یې لرې کا. Remove it with care. Rescue. د rescue مطلب دی بچ کول، یو څوک یا یو څه بچ کول. د rescue second form rescued دی او third form یې هم rescued دی. For example, the fire brigade rescued many children. وی fire brigade والا رالل او ډیر ماشومان یې بچ کړل د اور نه. The fire brigade rescued many children. Resign. د resign مطلب دی استعفا ورکول، د یو کار نه استعفا ورکول چې بس زه نور د پلانکې کار نه کوم. د resign second form resigned دی او third form یې هم resigned دی. For example, today our principal resigned from his job. وی نن زموږ پرنسپل د خپل کار نه د خپلې وظیفې نه استعفا ورکړه چې بس زه یې نوره نه کوم. Today our principal resigned from his job. Rob. د rob مطلب دی لوټ کول، لکه کله چې غله څوک لوټ کي. د rob second form robbed دی او third form یې هم robbed دی. For example, the thieves robbed us. غلو مونږه لوټ کړلو. The thieves robbed us یعنی غلو مونږه لوټ کړلو. Satisfy. د satisfy مطلب دی مطمئن کېدل، یعنی کله چې د یو چا کار ستاسو خوښ وي د هغې د کار نه تاسو مطمئن استئ نو تاسو ویلی شئ چې زه د دې نه satisfied یم. د satisfy second form satisfied دی او third form یې هم satisfied دی. For example, I'm satisfied from your work. زه ستا د کار نه مطمئن یم. I'm satisfied from your work. که چېرته تاسو زموږ د ویډیوګانو نه زده کړه کوئ نو تاسو ویلی شئ چې تاسو زموږ د ویډیوګانو نه مطمئن استئ یعنی satisfied استئ. Scream. د خوړلو والا scream نه. د دې scream مطلب دا دی کله چې د هیبت په وخت کې د چا د خولې نه یو کریکه وځي، یو چغه وځي. د scream second form screamed دی او third form یې هم screamed دی. For example, who screamed. دا چغه چا ووهله. Who screamed یعنی دا چغه چا ووهله. Shiver. د shiver مطلب دی اړچ لګېدل، کله چې په چا باندې اړچ لګېدلی وي ډېر پریشر وي یا په بله وجه باندې پې اړچ لګېدلی نو تاسو ویلی شئ چې دا په دې ټایم کې shivering کوي. د shiver second form shivered دی او third form یې هم shivered دی. For example,
why are you shivering یعنی په تا باندې اړچ ولې لګېدلی ته ولې اړچېږي why are you shivering sit د sit مطلب دی کېناستل د sit second form sat دی او third form یې هم sat دی for example may I sit here I زه دلته کېناستلی شم may I sit here so د so مطلب دی کرل تخم کرل څه بوټي وغیره کرل د so second form sort دی او third form یې هم sort دی for example I sowed some seeds ما لږ تخم وکرو یعنی د څه شي تخم مې وکرو I sowed some seed soak د soak مطلب دی خوشتول لکه کله چې موږ دال خوشتو وریجې خوشتو یا بل څه خوشتو د پخولو نه مخکې موږ دا خوشته کوو په اوبو کې واچو نو دا خوشتولو ته په انګلیش کې ویل کېږي soak د soak second form soaked دی او third form یې هم soaked دی for example soak the rice before cooking یعنی د پخولو نه مخکې د وریجې خوشتې کړه نو بیا به ډېرې مزېدارې راشي soak the rice before cooking talk د talk مطلب دی خبره کول چاته خبره کول د talk second form talked دی او third form یې هم talked دی for example I talked to him ما هغه سره خبره وکړه I talked to him torture د torture مطلب دی چاته اذیت ورکول چاته درد ورکول چاته تکلیف ورکول د torture second form tortured دی او third form یې هم tortured دی for example they used to torture us all the time وی هغوی به هر وخت موږ ته تکلیف راکاو they used to torture us all the time هر وخت به هغوی موږ ته ډېر تکلیف او اذیت راکاو transfer د transfer مطلب دی یو مقام بدلول د یو چا مقام بدلول لکه تاسو به اورېدلي په سکول کې یو استاد د بل ځای نه بل ځای ته ټرانسفر کړي یعنی مقام ولا بدل کړي بل ځای ته یې ولیږي داسې پولیس ته یا آرمي والا ته دوی چې کله ټرانسفر کړي نو دوی ته مقام بدل کړي د ټرانسفر سیکنډ فارم ټرانسفرډ دی او تھرډ فارم یې هم ټرانسفرډ دی فار ایگزامپل they transferred my father to a different place هغوی زما پلار زما والد صاحب یو بل ځای ته بدل کو they transferred my father to a different place try د try مطلب دی کوشش کول د try second form tried دی او third form یې هم tried دی for example I tried over and over یعنی ما څو ځلته کوشش وکړو I tried over and over trouble د trouble مطلب دی مشکل لکه کله چې تاسو په یو مشکل کې یاستئ نو تاسو ویلی شئ چې تاسو په trouble کې یاستئ د trouble second form troubled دی او third form یې هم troubled دی for example I'm in trouble زه په مشکل کې تا ته څه مشکل دی څه مشکلات لري نو ته ویلی شئ I'm in trouble او trouble maker هغه کس ته ویل کېږي چې هغه یو ځای ته راشي نو بس څه نه څه مصیبت جوړ کړي څه نه څه مشکل خلکو ته جوړوي نو چې ستاسو یو داسې ملګری وي هغې ته تاسو ویلی شئ trouble maker trust د trust مطلب دی په چا باندې یقین کول په چا باندې اعتماد کول د trust second form trusted دی او third form یې هم trusted دی for example ته به ما باندې اعتماد کوې نو ته ویلی شئ I trust you زه په تا باندې اعتماد کوم زما په تا باندې یقین شته use د use مطلب دی استعمالول یو څیز استعمالول د use second form used دی او third form یې هم used دی for example use it carefully په احتیاط سره استعمال کا هسې نه چې خوږ دي کی use it carefully used smartphone تاسو به اورېدلی وي که نه use smartphone مطلب دا چې استعمال شوی مستعمل موبایل vomit د vomit مطلب دی قی کول د vomit second form vomited دی او third form یې هم vomited دی for example he vomited on the blanket هغې په کمبله باندې قی وکړو he vomited on the blanket هغې په کمبله باندې الټۍ وکړې یا قی پې وکړو vendor د vendor مطلب دی اخوا دیخوا ګرځېدل لکه کله چې د چا څه کار نه اوزګاري خوشي تشي نو کله یو طرف ته لاړ شي د کوڅې یو سر ته لاړ شي کله د کوڅې بل سر ته لاړ شي یا په بازار کې هسې کله یو سر ته لاړ شي کله بل سر ته نو دغه هسې ګرځېدلو ته ویل کېږي وینډر
د وینډر سیکنډ فارم وینډرډ دی او تھرډ فارم یې هم وینډرډ دی. فار ایگزامپل why are you wandering یعنی ته ولې اسې اخوا دېخوا ګرځې. why are you wandering ولې خوشې ته چې ګرځې اخوا دېخوا ګرځې. want د want مطلب دی غوښتل. د want سیکنډ فارم wanted دی او تھرډ فارم یې هم wanted دی. فار ایگزامپل I want to meet you زه غواړم چې تا سره ملاو شم تا سره ملاقات وکړم. I want to meet you. waste د waste مطلب دی ضایع کول پیسې ضایع کول وخت ضایع کول یا بل څه ضایع کول. waste سیکنډ فارم wasted دی تھرډ فارم یې هم wasted دی. فار ایگزامپل you wasted your time تا خپل ټیم ضایع کو. you wasted your precious time تا خپل قیمتي وخت ضایع کو. واچ د واچ مطلب دی کتل ډراما فلم کرکټ وغیرہ. د واچ سیکنډ فارم واچ دی او تھرډ فارم یې هم واچ دی. فار ایگزامپل I watched a movie ما یو مووی یو فلم وکتو. I watched a movie. work د work مطلب دی کار. د work سیکنډ فارم work دی او تھرډ فارم یې هم worked دی. فار ایگزامپل I worked very hard ما ډېر زیات محنت وکړو ما ډېر زیات کار وکړو یعنی ما ډېر زیات محنت وکړو ما ډېر زیات سخت کار وکړو. empty د empty مطلب دی خالی کول یو بوتل وغیرہ شی خالی کول. د empty سیکنډ فارم emptied دی او تھرډ فارم یې هم emptied دی. فار ایگزامپل I emptied the bottle ما بوتل خالی کو. I emptied the bottle. endanger د endanger مطلب دی په خطره کې. د endanger سیکنډ فارم endangered دی او تھرډ فارم یې هم endangered دی. فار ایگزامپل the pollution is endangering the crop یعنی pollution چې کوم دی د pollution مطلب دی آلودگی و د آلودگی چې کوم ده و دا فصل ته نقصان ورسي فصل په خطره کې اچي. د crop مطلب دی فصل. the pollution is endangering the crop. encourage د encourage مطلب دی حوصله ورکول چاته حوصله ورکول. د encourage سیکنډ فارم encouraged دی او تھرډ فارم یې هم encouraged دی. فار ایگزامپل the teacher should encourage the students یعنی استادان ته پکار دی چې باید دوی خپل سټوډنټان خپل شاګردان دوی ته حوصله ورکړي. the teacher should encourage the students. enjoy د enjoy مطلب دی خوند اخیستل د یو څه نه خوند اخیستل. د enjoy سیکنډ فارم enjoyed دی او تھرډ فارم یې هم enjoyed دی. فار ایگزامپل we enjoyed the picnic یعنی موږ د پکنیک نه خوند واغستو پکنیک ډیر زیات خوند وکړو. we enjoyed the picnic. enter د enter مطلب دی داخلیدل یو ځای ته داخلیدل. د enter سیکنډ فارم entered دی او تھرډ فارم یې هم entered دی. فار ایگزامپل as I entered I saw him وڅنګه زه داخل شم څنګه چې زه ورننه شم ما هغه وکتو. as I entered I saw him. fix د fix مطلب د جوړول یو ماشین وغیرہ جوړول. د fix سیکنډ فارم fixed دی او تھرډ فارم یې هم fixed دی. فار ایگزامپل who fix the fridge here یعنی دلته فریجونه څوک جوړوي. who fixes fix نه دی who fixes the fridge here. fold د fold مطلب دی کټ کول اخبار کټ کول جامې کټ کول یا بل څه کټ کول. د fold سیکنډ فارم folded دی او تھرډ فارم یې هم folded دی. فار ایگزامپل I folded the clothes ما جامې کټ کړلې. I folded the clothes یعنی ما جامې کټ کړلې. force د force مطلب دی مجبورول څوک په یو کار باندې مجبورول یعنی کله چې تاسو په چا باندې ډیر زیات زور راوړئ دباو راوړئ چې دا پلان کې کار وکړي اته مجبوره کړي نو دلته تاسو ویلی شي چې دا تاسو فورس کو. د فورس سیکنډ فارم forced دی او تھرډ فارم هم forced دی. فار ایگزامپل don't force him مې مجبوره زور په مه راوړه. don't force him. compel د compel مطلب هم دی مجبورول خو کله چې ته په خپله مجبور یې نو ته compel یې خو چې بل څوک تا په زوره مجبور یې بیا تا فورس کوي. نو د compel سیکنډ فارم compelled دی او تھرډ فارم هم compelled دی.
فار ایگزامپل ام کمپیلډ زه مجبور یم. ام کمپیلډ څه مطلب دی؟ زه مجبور یم. فری د فری مطلب دی آزادول. د فری سیکنډ فارم فریډ دی او تھرډ فارم هم فریډ دی. فار ایگزامپل د کینګ فریډ د سلیب وی باچا چې کوم دی غلام آزاد کو. د کینګ فریډ د سلیب. فرایټن د فرایټن مطلب دی ویریدل، د یو څه نه ویریدل. د فرایټن سیکنډ فارم فرایټن دی او تھرډ فارم هم فرایټن دی. فار ایگزامپل آی ګاټ فرایټن زه ویریدم. آی ګاټ فرایټن څه مطلب دی چې زه ویریدلم. ګیمبل د ګیمبل مطلب دی جواری کول. جواری خو به پیژنې که نه. ګیمبل سیکنډ فارم ګیمبل دی او تھرډ فارم هم ګیمبل دی. فار ایگزامپل gambling is prohibited in Islam. په اسلام کې جواری حرامه ده. gambling is prohibited. د prohibited مطلب دی حرام. in اسلام په اسلام کې. fulfill د fulfill مطلب دی پورا کول. د fulfill second form fulfilled دی او third form هم fulfilled دی. for example may Allah fulfill all your wish. الله تعالی ټول ارمانونه پورا کا. may Allah fulfill all your wishes. الله تعالی ټول خواهشات ارمانونه پورا کا. grab د grab مطلب دی راخکل. د grab second form grab دی او third form هم grab دی. for example why did you grab his lapel. تاولی د هغه گریوان راخ کو، یعنی تاولی د هغه گریوان ته لاس واچو. یو څه درسې لاس اچول او داسې راخکلو ته ویل کېږي grab. why did you grab his lapel. handle د handle مطلب دی په لارې کول. د handle second form handle دی او third form هم handle دی، یعنی یو څه په کابو کې کول، یو څه کنټرول کول. only my father can handle him. صرف زما پلار هغه په لارې کولی شي، یعنی صرف زما پلار هغه په کابو کې کولی شي. only my father can handle him. happen د happen مطلب دی کېدل، یو څه کېدل. for example what happened څه وشو یا څه چلو شو. what happened. heat د heat مطلب دی ګرم، یعنی ګرمول. ګرمایش ته heat ویل کېږي. د heat second form heated دی او third form هم heated دی. for example heat up the tea. چای ګرم کا. که ته چاته چېرته داسې وایې چې یاره چای ګرم کا، بیا ورته داسې وایې heat up the tea. که ورته وایې چې ترکاري ګرمه کا، بیا ورته ویلی شي heat up the curry. hug د hug مطلب دی غاړه ورکول. چاته غاړې ورکولو ته ویل کېږي hug. د hug second form hug دی او third form هم hug دی. for example my father hugged me. زمې پلار ځان ته را تر غاړې باسم، ما ته مې پلار غاړه راکړه. my father hugged me. humiliate د humiliate مطلب دی بېعزتي کول، د چا بېعزتي کول. humiliated second form دی او humiliated third form هم دی. they tried to humiliate us. هغوی زموږ د بېعزتي کولو کوشش وکړو، یعنی هغوی دا کوشش وکړو چې موږ ته بېعزتي راکړي. they tried to humiliate us. hurry د hurry مطلب دی تادی کول. د hurry second form hurried دی او third form هم hurried دی. for example I'm in hurry. زه په تادۍ کې یم. I'm in hurry. there is no hurry. څه تادي نشته دی. there is no hurry یعنی څه تادي نشته دی. ignore د ignore مطلب دی نظر انداز کول یا په یو چا باندې په یو څه باندې سترګې پټول. د ignore second form ignored دی او third form هم ignored دی. for example he ignored me. یعنی هغه په ما باندې سترګې پټې کړې، هغه زه نظر انداز کړم. امید کوم چې دا ویډیو به ستاسو خوښ شوي وي. په دې ویډیو باندې ما خپل ډېر خواري او محنت کړی ستاسو دپاره چې ستاسو په کار راشي. اوس که تاسو دې نه ځان سره چېرته نوټ جوړ کړی وي، نوټ هم ته جوړولی شئ، او که چېرته غواړئ چې ډاونلوډ کړئ نو ډاونلوډ کولی هم شئ. خو دا ویډیو ځان سره وساتئ، دا به ستاسو ډېره زیاته په کار راشي. په دې کې ما ټول هغه وربز را یو ځای کړي وو، هغه الفاظ او جملې وي چې هغه ستاسو په روزمره کنورسیشن کې په کار راځي او ستاسو ورته هر ټیم ضرورت وي.
یو ځل بیا ورته وایم که چېرته تاسو ته د انګلیش ټینسز نه درځي، پارټس اف سپیچ نه درځي، ډایرکټ انډایرکټ اکټیو پیسیو وایس، دا الحمدلله موږ د اسانه نه په اسانه طریقه کې اپلوډ کړي چې هر یو کس یې زده کولی شي. که ته ورته چېرته یو ورځ ورکړې نو په یو ورځ کې دا ټول هر څه ښه په اسانه زده کولی شي. لاندې په ډسکرپشن کې که چېرته د یوټیوب د لارې تاسو دا ویډیو ګورئ نو د ویډیو نه لاندې ما تاسو ته لینکس درکړي، هر یو لینک سره به مې خوا کې لیکلي وي چې دا د دې لینک دی، دا د دې دی، دا د دې دی. په هغې باندې کلیک وکړئ او تاسو به په یو کلیک کې هغه ویډیو ته ورسیږئ.